زمونږ درس دی نن په انزټ مینو کې هایپرلینک چې دی د یو سیف شوي فایل سره ارتباط ساتي. راځو په دې باندې کلیک کوو. موږ ته وایي کوم فایل کوم ځای کې دی ستاسو چې هایپرلینک جوړول غواړئ. زه ورته یم مای ډاکومنټس کې دی سی وي ده. راځو بل سکرین ټیپس ته چې کله موږ په دې سی وي باندې ودرېږو نو موږ ته دی دلته یو نوم ولیکي. لیکو چې ویلکم ټو عبدالله جان سی وي. دا اوکې کو او اوکې. دا موږ سره د سی وي هایپرلینک جوړ شو. چې کله F5 پریس کو موږ سره به دا په فول سکرین کې شي. اوس امیج چې کله تاسو ته شین کلر بلو کلر راځي او انډرلاین نو هغه چې دی هایپرلینک جوړ دی. که تاسو انټرنیټ ته وګورئ داسې لینکونه جوړ شوي. اوس کله په زه دې باندې کلیک کوم دلته موږ سره سی وي نشته ده خو دا موږ سره یو لینک دی چې کله په دې باندې کلیک کو موږ او یس کو دا به ډایرکټ هغه فایل ته موږ بوځي. ګوره ایم ایس ورډ پروګرام ته څه کړو بوتلو یو هایپرلینک ارتباط جوړ شو. بل موږ سره اکشن دی کولی شو چې موږ څه وکړو یو بټنز راوالو. دې ځای کې دا بټنز ما راواخیسته. دلته راځو څه کوو ورته رن پروګرام څه ماته رن کا. مای ډاکومنټس ته رالو. دې کې آل پروګرامس والو. دا یو ماته پروګرام رن کا یا دا بلو گرین دا مې اوکې کو او کم ساوند دی ورسره راشي دا یو اوکې. اوس چې کله F5 موږ پریس کو او په دغه بټن باندې کلیک کو نو ډایرکټ به موږ ته هغه څه بلو گرین به پلی کی. په دې کې لکه څه نشته. یو بله بټن راوالو. دا بټن مې جوړه کړه. اکشن ته رالو. هایپرلینک مثال یو څو سلایډونو والا اوپن کو. دا ما جوړ کو. رالم دلته دا بټن مې جوړه کړه دا شانته. رالم انزرټ ته اکشن ته رالو نو دلته هایپرلینک زه ورته یم د نیکسټ یا اینډ سلایډ سره ماته څه وکړه هایپرلینک جوړ کا. ساوند ورسره کم غواړي مثال دا یو ساوند وینډو ساوند دی ورسره اوکې کا. کله F5 مونږ پریس کو په دې بټن باندې چې زه کله کلیک کوم دا به ډایرکټ ما څه وکړي اخري سلایډ ته به ما بوځي. اینډ سلایډ ته مونږ بوځي ځکه ختم شو. که چېرته راشو مونږ په دې کې بل کمانډ ورته انتخاب کو. لاست ته راشو اخري سلایډ اوکې F5 پریس کو. کله په دې باندې کلیک کو ډایرکټ به مونږ اخري لاست دغه ته وړي چې هر یو مونږ انتخاب کو نو هغې ته به مونږ څه کوي وړي. د نن ورځ دپاره همدومره درس.